امارات اسلامي وروره راځه. امارات اسلامي وروره زنګ مې درته ولی راسه. قربان مو شم دوستانو. مختار صاحب راځه چیرته میسج راته وکړو مختار صاحب. د امارات ممارات والا دلته نه زه پوهېږم دی ما. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مه شې ځوانه. جوړې تازه یې برابر یې ډبال یې. څنګه مخ دې نه ښکارې ورور. ستړی مه شئ. ستړی مه شې. تاسو د جوړې امارات برابر. اسلامي والا خو نه یې. زه پوهېږم کوم شخص چې اصلا په دې کېدای شي چې زه تا نه اسلامي پښتنې وکړم هغه کې د تا چې شی زده م نه وي کې وکړم یو څو اسلامي پښتنې. ګوره ته ملحد شوی یې. ته که چېرته کورم ایجنسۍ ته راسې هلته شیا ولاړ وي د دین اسلام په باره کې پوښتنې کوي. هسې بحث کوي. نه زه به اوس ته اسلامیات ټول کارونه د کې شیطانۍ دي. اسلامي امارات غواړې خبرې ته غوږ شه. جرابه دې اغوستې ده ستا او د پوندې کومه فرق نه کېږي. ما خبرې ته غوږ شه. زه ستا خبرو نه پېژنم چې ته اسلامي امارات نه ته یو لوچک یې. ګوره ته یو لوچک یې. غوږ ونیسه خبرې ته غوږ شه. ته یو لوچک یې. او دغه ستا حیثیت ده دا کونه دې ورکړې دا معنا شوه ده. دا یې تا حیثیت ده. هېڅکله یو مجاهد چې واقعي مجاهد یې هغه دا لفظ نه استعمالوي. او کیدای شي چې مثلا تا راګیر کړي ځکه چې هغه خلک چې واقعي مجاهدین یې تا غوندې لفظ نه استعمالوي. راځه زه به تا نه یو څو پوښتنې وکړم. جهاد په څو قسمه ده؟ جهاد په څو قسمه ده مهرباني؟ جهاد په دې قسمه ده چې ستا مرګ پکې روا ده. ښځه ورکه چې جهاد مرګ پکې روا ده بیا صحیح ده. ته هره ورځ بجوا پسې راځې چې بجوا کافر ده. ته د خپل اشرف غني لیدلی؟ زه د افغانستان یم. ته خپل اشرف غني لیدلی ده؟ ته د افغانستان یې؟ ولې په تا باندې کوم امنیت ملي کوم پولیس کوم اردو لکه څه تجاوز کړی ده در باندې ختلي دي لکه څه؟ په ما باندې تجاوز نشي کولی. ته نه ډارېږې داسې ما ته وایي چا نه ډارېږې؟ زه د اردو نه ډارېږم چې اردو به هلته بیا موږ په خپل فعالیتونه نشي کولی. خاندما ګوره خاندما بحث کوه خبرې جواب درکوم. خیره زنده باد ملي اردو. تاسو ټول لاندې دوستانو لیکي زنده باد د افغانستان ملي اردو. داسې خلک یې په جرابو کې یو ځای کړي دي. ګوره خبرې ته غوږ شه. خبرې ته غوږ ږدم. وایه ګوره د کوم منفي کمنټونه چې کېږي دا موږ تعقیبوو. سمه ده؟ ته د خپل مخ نه څه ښکاروله منفي کومنټ تعقیبوې. دغه ځوان تعقیب که ده دغه ځوان تعقیب که. منفي کومنټ پسې ګرځې. سوټونه ته پر نه جهاد تعریفولی شي نه بل شی کولی نه شي. دومره زور موږ کې شته ده چې موږ تاسو ته دا جرابه اغوستې. ګوره دا نر دی داسې ناست ده او زما ملي اردو په تا جرابه اغوستي داسې ګرځي. تاسو کوم غیرت لرئ؟ زه تا نه د غیرت ما خبرې کوم. جهاد په کومو شیانو باندې کېږي؟ ته ما ته مهرباني وکوه. یعنې جهاد چې کوم وخت کافر راغله وطن ته راغله اشغال شو. جهاد په هر مسلمان مؤمن باندې اشغال داسې ته وایي چې کافر در باندې حکومت کوي. اشرف غني د بچیا وي غلام اردو تا ته د وطن اشغال وي. خاندما ګوره اشغال څه شته وي؟ دا د اشغال لفظ څه شته وي؟ ګوره ته هسې بحث کوې. بحث ګوره خبرې ته غوږ کېږده که خپله جګه کې لکه خر. خبرې ته غوږ کېږده. زه تا ته اشغال څه شته وي؟ دا د اشغال کلمه څه شته ویل کېږي؟ اشغال ګورم که نه هیبتي زناوره. ګورم درته وایم چې اشغال څه شته وي؟ اشرف غني زناور
ګوره زه یو عادي سړی یم، چا پورې تعلق هم نه لرم، یو عادي سړی یم. اشرف غني ته یې وایه چې هر چا ته زه قصه کې نه یم، وایه اردو پسې وایه، اشرف غني پسې وایه، زه یو عادي شخص یم، زه چا پورې مربوط نه یم. زه تا ته یم چې دغه اشغال چی شته وایي. اشغال چې د ګوره خبرې ته غوږ نه کږدې که نه، خبرې ته غوږ نه مه ځه، اشغال چی شته وایي. په دې سړو شپو کې زمونږ مجاهدین ورونه هلته په سنګرو کې شپې تېروي، او ته دلته راشې اشغال څه ته وایي؟ اشغال دې ته وایي چې د یو خبرې خنده مه کنه لکه خر چې داسې خندا دې ده لکه خره ته چې خر چې کوم وخت غېرېږي شاته تیزونه اچوي مخ ته غېرېږي، هسې تیزونه مه اچوه که نه، ما سره خبرې نه دغه دوستانو ویډیو ډېره شیر کې دا هیبتي ځناور دی. ګوره دا چاړه ته یې د ګوره دا چاړه یې د نیولې دی، دې جرابې ته ګوره، د خبرو ته ګوره. ښه زه تا ته وایم چې دا اشغال چی شته وایي. ګوره ته هره ورځ تا نه زه سوال کوم، ته بجوا ته څنګه مرتد وایي؟ مسلمان ده که کافر ده راته ووایه، اشغال مشغال پرېږده. ښه زه باجوا د کافر ده، کافر به و، د باجوا طرفداران کافر دي، په باجوا پسې چې څوک درېږي هغه کافر دي، د باجوا اولاد کافر ده، د باجوا نسب و عصب کافر ده. کافر د اشرف غني دی، کافر د اشرف غني دی. وایه که نه اشرف غني پسې زه خو نه وایم، هغه ستا مطلب ده، خو زه وایم چې باجوا ده، نو خو ته وایې اشرف غني پسې زه څه کوم، ته بیا وایې که نه. اوس زه تا ته دا وایم چې دا اشغال چی شته وایي. په کوم دلیل وایي چې بجوا مرتد دی؟ ځکه چې د انګریز دولت لاندې کار کوي. اوس په خلک بجوا مسلمان نه ده، نن ورځ به جشن وي، نن ورځ به جشن وي. ښه زه ورکه دا یو سوال جواب راکړم، دا راته وایه چې دغه هغه چی شته وایي، دا اشغال چی شته وایي. اشغال چې خاورې ته د انګریزان راشي دې ته وایي چې اشغال. ښه خاورې ته چې راغله بیا دې ته اشغال وایي. ګوره ځان نه خر جوړ کې په بدین باندې ملنډې وهه، په دین باندې ملنډې مه وهه که نه یار. ته راشه وطن ته راشه که نه، هلته انګریزانو ته ناست کلمه بیا درته وایم چې چی شته وایي دا د اشغال کلمه. ته راشه وطن ته چې درته وایي ښیمه. ښه زه ورکه دا خبره مې پرېږده، اشغال دی ونه قسم دی ګوره زه پوهېږم یو شین خر یې. اعوذ بالله خبرې ته غوږ شه. بل سوال درنه کوم، بل سوال درنه دا کوم چې دغه جهاد چی شته وایي. جهاد ته راغلی وطن ته راغلی، که وطن ته راغلی قسم په خدای چې په دا به ځای تا سار غوڅوم. قسم په خدای مخوره په دې مرداره خوله، ته مې ولاکه سامان ته هم پورته وګورې، زه به همالته هم دغه شی شخص یم، دلته مې همغه ځای کې م اوسېدلم. تیزه نه ته دا مخ نسې ښکارولی، ته یو ځل ما ته مخ ښکاره کړه، راشه که نه، خو ته خو یو ځل مخ ښکاره کړه که نه رې. نو مخ دغه درته ناست یم، په نره درته ناست یم، په نره ناست یم. نو تا خو بیادبي دې مافې لکه کونې ته چې نیکر اغوندي هغه شی نیکر دې اغوستی ده، خو ته خو دا مخ ښکاره کړه. ګوره چې راسې قسم په څوم متي لکه ته ژوندی لاسې. ښه صحیح ده ورکه، بیا چې راغلم بیا چې هر شی کوې ویې کړو، بیا داسې چل ده. ښه څه خلیفه دې بجوا ته ور وړمه، څه خلیفه پرې کړی، څه بدلون پرې کړې، ته داسې چل وکړه. ما ته داسې ته اسلامي امارات دې لیکلي دي، ما ته دغه کلمه واضح کړه چې دغه جهاد ما ته واضح کړه، دا جهاد چی شته وایي، دا جهاد کومه کلمه ده، جهاد تعریف څه شی ده، دغه راته واضح کړه. جهاد په هر مسلمان باندې فرض ده، په افغانانو هو فرض عین ده. ښه چی شته وایي دا جهاد کومه کلمه ده، کوم میوه ده، کوم خوراک شی ده، کوم چی شی، جهاد چی شته وایي. جهاد د اسمان یو راکوټ شوی شی ده. سرخارې غوټخارې افسوس کوم ستا په دې افسوس ته وطن ته راسه نو. جهاز اسمان نه راپریوته یو شی ده. دا جهاد چې اسمان نه راپریوته یو شی ده، پښې لري نی لري، خوله لري نی لري، لکۍ لري پښه لري، د اسمان نه چې راپریوته شی ده، دا څه رقم ده؟ ورپسه غوږ شه، قرآن خپې لري؟ قرآن خپې لري؟ قرآن خو کتاب ده. نو جهاد ته داسې یو لغات ده
جهاد لغات د لغات معنا څه ویل کېږي؟ دا جهاد څه ته وایي؟ دا جهاد نه پوهېږم. ته راشه وطن ته راشه چې تا ته زه جهاد وښیم. ته راشه وطن ته خره خورپشه د خنزیر په شکل کې خواندې ته ته څومره بې وجدانه انسان یې. ډېر طالب زموږ باندې هلته ظلمونه کېږي. دا جهاد کلمه ته ماته واضح که کېدی شي زه هم تا سره یو ځای شم رئیس یو ځای سره واضح کړو. ما ته تعریف که ما ته ووایه څه شی وي دا جهاد څه ته ویل کېږي؟ جهاد مې حد پرېږده. ته مې سم عالم نه یې چې زه تا ته جهاد اخر مې جهاد مات پرېږده. همدما ګوره په دین باندې ملنډې وهې ته په دین باندې ملنډې وهې. زمونږ په افغانستان کې دغه شی کارونه کې داسې شنه. ښه بل سوال به درنه وکوم. یو سړی چې مسلمانېږي اول باید سړی ورته چی وایي چې مثلا زه خدای توبه نعوذ بالله داسې فکر وکړو ته ما مسلمانۍ ته به ماته چی وایي؟ دغه شی دغه دا چیرې ده؟ دغه چې سر داسې کې کټ دا څه شی ده؟ دا داسې چې کوي دغه ګوره دغه شی د دې نوم څه شی ده؟ دا شی چې داسې کوي د وینې ګورې اوس پرې ښخې دي. و دا چی ده؟ خر شی زه پښتنه درته کوم ته خرطوب کې سمې خبرې کو بې قطع کوم در باندې. نو دلیل نه لري. دلیل نه لري. دلیل چی نو خو زه درته یم جهاد تعریف که جهاد نسي تعریفولی. سپږنه درته وایم چې اشغال څه ته وایي؟ اشغال نسي تعریفولی. سپږنه درته وایم لاس کې دې چی ده ته دا شی نسي ښودلی نوم یې نه پېژنې. ته خر یې کوم ځای نه راغلی؟ ته انسان یې. د ګوره دا چاړه نه ده. یو حلال کړی ده. دا چاړه نه ده بې وجدانه لکه اداره. دا چاړه نه ده دته ساتول وایي. ساتول څه شی؟ ساتول ما نشي زده که رئیسه بیا ما ته ریکویسټ وکړو چې زه درته جهاد کلمې درته وایم. جهاد نسي زده کولی. ساتول نوم نشي اخیستلی. ساتول هغه اوسپنه ده چې تپاڼې که یې ترېنه جوړي او غوښه پرې میده کېږي هغې ته وایي ساتول. ساتول څه معنی؟ د دې غوښې شی نه ده. دا د ستا په شانتې ملحد شی ده چې په پرېکنده مچان ګوره د ملحد څه ته وایي؟ دا ملحد څه ته وایي؟ ملحد ستا په شکل کې انسان ته نه څه ته وایي ملحد؟ ملحد ستا په شانتې انسان ته وایي چې د اسلام نه منکر شي. اسلام نه چې منکر شي هغې ته خو کافر وایي نو هغې ته خو ملحد نه ویل کېږي. ملحد چا ته ویل کېږي؟ ملحد چې د اسلام نه منکر وي. منصار اسلام نه چې منکر شي خو هغې ته کافر ویل کېږي. ملحد چا ته ویل کېږي ملحد؟ وروره خبرو باندې نه پوهېږم د خدای خاطر وکړه په اسلام باندې ملنډې مه وهه. په چي باندې پوهېږي خو ته د اسلام یو نمونه یې. ګوره ته د اسلام یو نمونه یې. ته اسلام ته راغلی خدای جل جلالو به تا په داسې عذاب کې سوځوي. ګوره ته تر اوسه ملحد نه پېژنې کافر نه پېژنې ته تر اوسه پسې هغه مرتد نه پېژنې دې شیان ودرې زه یې درته واضح کړم ما نه یې زده کړه. ښه غوږ کېږده بچی. ښه بچی ښه سپږنه بچی. ښه غوږ ونیسه. هر هغه څوک سپږان به د پلار وي. ودرې کنځل مه کوه که نه بیا زه هم درته کوم. نو ته ماته ولې وایې؟ بیا ولې وایې مور ته کوم. زه دې بیا مور ته کوم. نه کنځل به نه کوې. کنځل به وایه چې بخښنه مې غوښتې تا ته مې وکړله. ووایه بخښنه نه درنه غواړم. ته چې ووایه بیا زه هم درته کوم. ووایه چې بخښنه مې غوښتې. ووایه چې بیا زه هم قطع کوم یې بیا درته کوم. ووایه کنځل به نه کوې. خو تا وکړله وایه د دې بخښنه غواړم چې زه یې ونه کوم. ووایه زه وبخښم. آفرین. داسې چل ده ښه چې ما تا به سره بحث سپږن نه به بیا نه وایي. سپږن وبخښه تا ته بیا کنځل کوم. ته ما ته سپږن وایې زه تا ته سپږن وایم. ما تا فامیل ته به نه ځو. صحیح ده؟ سمه ده. سپږن خو یې هغه خو کومه بده خبر نه ده. هغه خو تاسو کې سپږې موجوده دي. ګوره غول ودرېږه خو چې زه یې تا ته تشریح کړم زده یې کړه که نه. ملحد هغه چا ته ویل کېږي چې هغه نه خدای وپېژني نه رسول وپېژني هېڅ شی ونه پېژني و انسان داسې پیدا شوی هغې ته وایي ملحد. کافر هغه چا ته ویل کېږي چې هغه له سره په بل مذهب کې پیدا شوی په اسلام کې نه پیدا شوی. مرتد هغه چا ته ویل کېږي چې هغه اسلام کې پیدا شوی بیا د اسلام نه وروسته بل دیني قبول کړی دې ته وایي مرتد. ښه بچی دا زده کړه چې انده چېرته تللی بیا چا سره به بحث وکړې. جهاد هغه کلمه ده. ودرې زه تا ته درس درکړم. ودرې سپږنه چې زه تا ته درس درکړم. ودرېږه ملوان راسره دي دیني علما راسره دي چې د دیني علما راسره دي. مهرباني خو چې عالم در سره ده خو تا به عالم نه یو څه زده کړي وو که نه. اوس خو زه چې تا سره عالم ده خو تا به عالم نه یو څه زده کړي وو که نه.
پاکستان څنګه ملک ده؟ پاکستان څنګه ملک ده؟ پاکستان د اسلام په نوم یو جوړ اسلام په نوم باندې جوړ دی. اسلام پکې شته ده؟ ولې نشته؟ اسلام آباد نامې چې ده د اسلام قلعه ده. او د هیرا منډۍ څنګه ده؟ ګوره ته هیرا منډۍ یادوې، ګوره د په افغانستان کې هم شته. نه د هیرا منډۍ په افغانستان کې کوم ځای ده؟ ته ماته وښیه. هر کلي کې شته. هر کلي کې شته؟ هغه به ستاسو په کلي کې، مونږ کلي کې خو نشته دا شیان. ولې زه د افغانستان نه یم؟ خو که ته افغانه یې تا سره به یې، البته تا به لیدلي چې ته افغانانو پسې خبرې کوې، ما خو نه دي لیدلي. زما کله څه شو چکو زما کله په افغانستان کې نه ده. چې ما ته وایي چې زه د افغانستان نه یم. نه ته افغانه نه یې. ته ولې ځې پاکستان ته؟ ته افغانه نه یې. ته که افغانه وی نو تا به لږ زرې دلیل و منطق زده وی. افغانستان کې د کوم ځای؟ افغانستان کې د هر ځای چې وم افغانستان یم. نه د کوم ځای؟ افغان خو نه یې، خو افغان هېڅکله قسم په مکه چې د افغانستان وم. قسم په مکه چې د افغانستان وم. افغانستان کې د کوم ولایت یې؟ زه نه درته ښیم، بیا موږ ته ستونزه جوړېږي. ډارېږې؟ موږ کم تعداد خلک یو. موږ بس بیا منځه وړي د انګریزانو. اوس چېرې ژوند کوې؟ اوس په پاکستان کې. ښه پاکستان کې کولی شي کلمې طیبه راته ووایې؟ وروره اوس د کلمو طیبه وخت نه ده، اوس د جهاد وخت ده. ته خو څه زما استاد نه یې. نه زه به یې زده کړم. کولی شي کلمې طیبه راته ووایې؟ ګوره ته خپله ووایې، ملحد دې خپله تعریف کړو. ملحد ته د کلمې ویل هېڅ ضرورت نشته. ښه نه ته ما ته کلمې طیبه کېدای شي ووایې. ته یو مسلمان یې، خیر ده تېره یې که پروا نه کوي. پاکستان کې ژوند کوې، یو کلمې طیبه کېدای شي واضح کړې. ته پاکستان ته راشه چې زه کلمه طیبه درته وښیم. اوس ته ما ته دلته وایې چې خلک پوه شي چې ته رښتیا یو تکړه سړی یې. ګوره ما هېڅ نه دي زده. زه درته وایم چې په اسلام پورې ملنډې مه وهه. ته په اسلام پورې ملنډې وهې. نه ته کلمې طیبه راته ویلی شي. کلمې طیبه څنګه؟ دوستانو ویډیو ځان سره شیر کړئ. افغانستان په اسلامي خبره اسلامي دا ما ته وایي چې کلمې طیبه راته ویلی شي. ګوره په پاکستان پورې خبرې مه کوه، په اسلامي امارت پورې خبرې مه کوه. پاکستان پورې به زه خبرې ونه کوم. دومره راته وایي کلمې طیبه ووایه، زه بیا نور ځم. دا وینې ګورې دا مې ستا په شانتې ملحدین پرې کړي دي. چېرته دې چرګانه لال کړي بچیه؟ چېرې چرګان خرڅوي؟ ما ته معلوم یې چې سیډ میډ سره به چرګان. الله دې په ګوتو راکړه، الله دې په دا ګوتو راکړه. قسم په خدای دې کلمې دې حلال کړم. د کلمې دې قسم په خدای چې په څوم متله چې حلال کړم. رزیله